ټک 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 دی نیو چې دروازه ټکیږي او واه تو تا आवाज ورته چې سو نو وی کرنای نو دا ژوند لا رڼا کنه کسوږي واه نو کرنای نو دا ژوند لا رڼا کا که خوشبوې لیوانای را ته هوا کې ژوند نو جانان څنګه لمی بوزا کې مرګ نو دومره وخت خورا لراک کې خو نو په دې سترګو میرا خور شه او که شوګیری نو د یار غم را پشاک کې خیال نو باقی هر سره نه ایر صرف یو د جانان نوم ته می آشنا هسی نوم د خوشاله ځان باندې مګ که تکړه نو خوشاله په کوم پات او که یقین یې نو بیا نغده سودا وکړه د سبا او د بیګا وادي به بیا کړه که دروغ یې چې بیا هر څه کوي خیر دی که رښتیا یې نو مسکا دې په رښتیا کړه مننه که یې غم نو د جانان نوم سره ښایي نو بیا هر وخت یې راځه او مېلمستیا کړه که یې مینه نو دا نوم دې نور ختمیږي هله شابه نوي زړونه را پیدا کړه که یې بوز پښتانه خو دې تباه کړه پاک الله دې چېرته رخ د دې دنیا که سکون یې تا پسې موږ لیونی شو که سکون یې تا پسې موږ لیونی شو زه درځم در پسې پته را لره او که کمال یې کمالونه دې ښکاره کړه کمال یې کمالونه دې ښکاره کړه د هنر کمال په ځان کې راځي. واه.